بچو زما وخت تیر دی دا وستا سو وخت او زما دار مان دی چې تاسو ژوند په خت تعلیم خسته شي خت تعلیمونه وکړي تاسو ارمان به خدای ضرور پوره کړي موږ د زړه د خلاص تعلیم کوو بابا او پوره کوشش وکړو چې موږ په خو نمبر پاس شو افرین زما بچو تاسو په کامیابی باندې به د دې کور غریبی روکیږي ان شاء الله مورې تاسو زړه د مراد با موږ دوان ورونا پوره کوو د خیر سره بابا ستاسو دا ارمان نه وی چې مونږ دې تعلیم وکړو نو مونږ به چرین دا نه غوښتل چې تاسو دې په دې عمر کې مونږ د پاره مزدوري وکړي بچی دا ارمان مې بس وشتا چې تاسو ښه تعلیم وکړي خو دا ارمان مې بس زړه دی چې الله مې ستاسو لاس ته کینل الله دې تاسو له روغ صحت درکړي بابا مونږ ستاسو له سوري مسافر یو او الله دې ستاسو د سر سوري پمون همیشه قائم لري همیشه بچي تاسو د دواړو خوشاله دي الله مون ته پجوند وکړي امين امين سم امين نا وخت دی نن مزدوری لنه زسا کار لازمه او خزی اوس می دا کاو چې کله به زمنګ د غریبۍ دا صادر وشلې دي او زما بچی به په موټرو کې وګرځي ته به خیر دي کار ل روان شه بینی څه چل به در باندې وشي او خزی ته ټیک کړی په غیر مزدوری کېږي زه به کار نه وکړم خطرے سے خبر نہیں اصل کے
ये बिट्टू में अपनी बर्बाद है टाइम अब या जो भी अश्बात पलवाले से भी अच्छे कपड़े पहन रहा है अब हाँ छे कहीं दूर लेके हाँ लामा मेरा बाजी डॉक्टर से कम गाड़ी की चिस्ता सुधर जोन सफर हो दाहा गाड़ी ढोटेरा पंचर शु बच्चों से इस संदर्शन का वाले इस संदर्शन का वाले हल्ला बखिर की उत्तेजना से खबरें मंगाओ सो कम खजे सो कम بچوں کا تعلیم کم وقت مزدور ہے نا وہ کلم چڑھ بابا تیم کنا بدا قربانی ورکوں گا پلو بتالیم کو بچے اور اور کو بتالیم ہو کے استاب سکی جی استاب سکی کے بچے تخم کوا بابا مشرزی خدا لار ملاتڑ بھی سب استا مٹی جوڑے گا مو ستا سود جون ہر ارمان بپورا بچے بس پوری بس نور حس موائی تاسو اس مالا حسلہ راکی چی زما حمد زیادی کہ تاسو دا سی خبری کوئی نو زما حمد با نورم کم زوریش وزا پوشاو زما درو تعلیم پوش بچے اللہ دی تعلیم بدر اللہ دی بریدر
شکر دے خدایا چې مال الله دومره همت راکړ چې ما په خپل روړ باندې تعلیم وکړ ننې رزلټ دې خدای دې وکړي چې هغه په خو نمبر وباس شي موري تاجی تاجی مبارک دې شه خو دې بچي خیر شه تاجی په خو نمبر سره پاس شو موري ستادي مبارک شه شکر دې خدایا ډیر خوشحاله لالا ټول دا ستاسو محنت دی ستاسو خواري ده او د مور پلار دعاګانې دي ستاسو دا احسان به زه کلم هېر نه کړم لالا هېڅکله به ستاسو دا احسان زه هېر نه کړم لالا زه نن ډېر خوشحاله یم دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده زه اوس د مو یو من مټۍ راوړم او په دې ټول کلي کې ویشم چې پته ورته ولګي چې زما ورور عثمان ډېر په خو نمبر پاس شو زه راځم ښه ته کښېنه لالا زما د بچو هم داسې اتفاق ساتي خدایا عثمان ون نمبر راني دوی مطلب دا دي چې کافي دا که په زما د نشې کاسو څه سوچ کې بابا سوچ کوم بچي کچره دمر کابل انسان زموږ د فیکټري ډایریکټر شي نو کې دې شي زموږ د فیکټري دور پتر کې شي څه مطلب مطلب لري بچي بس په سشل باندې الک مال راوړل چیز یہ دخل فیکٹری ڈائریکٹر کو مطلب دا پاپا بھی دانا دخل فیکٹری ڈائریکٹر جوڑے اور تنخواہ بم دارس دا رب تنخواہ سما تنخواہ نا ستا مینا پکار دا مینا سما مینا پاسب سارا جان اور تامیم یقین دی چی زما بابا با سو جواب وبګینی زما خبر هول سره وړه ما دا فیصله کړی ده چې زه یوازې ستا نه د خپلې فیکټری ډایرکټر نه بلکې خپل زوم هم جوړول غواړم خپل مور پلار به زما کور ته رولېږي زما سره خبر نارنج کی میں انار لیدلے نہ دے آ مالدار سڑے دیندار لیدلے نہ دے
مور او پلار پرید عثمانه اول بزور شم چې استاد خان د انصاف په تل کې واچوم چې د اخلاص ودنې سمره دي ځکه چې خانان دي او دا مالدار خلک همیشه غریبانان خلک د خپل مفاد د بار استعمالي روړ د رښتیا وي عثمانه بچي پرید چې ملاقات ور سره وکي بیا به د ما مور رښتیا لاړ شو زه عثمان نه یوازې د خپلې فیکري ډایرکټر نه جوړوم بلکې هغه له خپلې لور نوم ورکوم تاسو ته به ډېر زیات دولت ملو شي ځله به یو ښه کاروبار شروع بئ خو د دې لپاره به تاسو یوه قرباني ورکوئ قرباني د څه قرباني قرباني دا چې عثمان به د واده نه بعد په خپل کور کې نه خانجی بس چاله خپل خانی له ورکې په زما یو خبره په کلو وبمل و چې عثمان زمونږ د کور رونق دی او زما د خپل کور رونق ستا په دې بنګله چرې مات او دا مې مولا خانجی زما زور لبا د خپلې لور او د خپلې فیکټری لاله چرې مات بچے غریب سڑے چکل رڈی دولت ہوڑی تو بیرا کا دماغ خراب دے دخل روڑ پخانے نا غریب خوشحالی مورے عثمان خان زان تورم خان جوړ کړی دی آن زما د باغ خپل د خپلې لور په نامه خپلې بنګلې ته بوسي ناویانو په ټول عمر د خپل خاوند کوټه په ډولۍ کې سي اوس دا لالچی خان زما ورور خپل کوټه په ډولۍ کې بوسي زه دا څنګه ومنم ته خو بیا ځکه نه منې چې زما په خوشحالو باندې لکه د نینو سوځېږي پاتې ښه ورځ پېرزو نه شي خبر ہی کی بیا ته دا کور پرېدا ما په ژوند ته داسې نه شي کولی چې د ناوې په ځای دې ته په ډولۍ کې لاړ شي زما د کور نه وځه نو بیا ټیک ته بابا دا کور دې تاسو ته مبارکي زه درنه لاړم عثمانه ته زما خبر اورا دا ته څه وایې یار د کینه ایدا لالا وانا بوري چاړه مړ شنه کېګم الله بخير کی خاف را بشی هیڅ فکرونه کی تاسو زما د لور د پاره خپل کور پری خوړو دا به هم تاسو خپل وایې پر کومه دا به تاسو د خپل فیکټری ډایرکټر جوړوم او زوم باندې هم جوړوم ستاسو هغه به داسې پټم کوم باندې کومه چې دا ټول کلی به یاد ساتي نه خانجنا چې زما واده په ډنګ ډنګ ونه کې
اچھا لے زمان مور پلار تزمادہ و ادکارٹ میں ناو شو تو حقیبت خفگان نمڑشی بہتر وداوی چھے ہر صدی پپٹا ہوشی زا اسی عرصہ خوخی دوی دو وادو کول ننی دو وادش بنا دوالی داسو ما ہوئی چی زبادی پسر پالنگ مینم دوالی موسی را دونا بادو کول دوالی زبا چه چمم دی خوشارا نکلو اللہ نے پتا ہے خزر چرم خوش عالم کا چرم ریدہ بابا خیری و تمکوا یا خوش عالی من خوش عالی سر پخوپری بولا سلامی اور کو بابا دا سکے مولا تسلی ور کیو پخپل خپل نوخ کی نشی سانو سو کم بچے لارم کنا وعلیکم السلام جان پاپا بالکل چکور تراشا
پر اچھلی تے ملی گی وائی چی دیر ضروری کار دے اور تے زر راش نو تے سوے سب ستا دا پاپا پا رہے ستا پاپا چی سوے نا حقا با منم با ستا پا کس رہے تو خویم چی لارشا تو چی ہم دا وقت دے پاپا می چی سوے نا ستا دا مستقل دے لارشا پر اچھلی تا خوشحالو قاتل براشی لس لکھ روپے بی بی کلا دی لس لکھ روپے لیتے لی دی کدو دریز روپے ری پکاری حسیم زا خیرات پر کوم دا جو میش پدا او کا ندی پکار نزا کلا لا لنڈا گا او زمان زوی چرتا دی ستاز وی نا سما خاون اغدن اس ماں کب زکڑے دی اب کرا چیت تلے لے او پورا یو ہفتہ بعد برازی زو زا پلے لال لنڈا وا او کنزی چنو کرا روبوٹ او پتی کو دی کو دی باہر کم او زا غریب لوگ پورا لس لکھ روپے نہیں پکا دی تب میں چمون کرے لی تھی یا اللہ چالے تمرا ڈیرے ورکڑی چپ سنبھالو لو این پی او سوکتے زما ہن تے مجبورا پیدا کڑی چھ دا بچی پے علاج نہ پے گم نہ پے گم نہ پے گم
मुबारक शे स्तासु दसवीं ऑपरेशन कामयाब शो समादसवीं ऑपरेशन कामयाब शो कामयाब शो ओबीसे तचाचे सुपने भी गाना ताह भी अल्लाह भी बस तालाक लाख शुक्र तालाक लाख शुक्र दे बस समादसवीं मासर राजे प्लीज राजे सचिन मेहरबानी खूब के लिए दिले में बहुत
خوب انو بانے فل خوب بنا محرام کوا بالکل خیر دے تبا کلا رازم پاپا سر میں خبر شیوی دی انشاءاللہ سبا در جو سبا اوفو اس پر سبا کلا رازی سبا بشی سبا بشی اوکے بائے اللہ حافظ اوکے بائے زر رازا کارا تو وہ ہے استاو احسن اولی درسو دا خبره دا نن نفس تا ما سره کار کوم تو دن تا سویم کار کوم اوکی سر الو تا سویی دا فیتوی مالی خبری کوم او جی او مجید تا سویی را پاندوز بول رو آرار در خوما او دا ما اولین نرمال پکانه او ٹھیک ہے بالکل جی ٹھیک ہے تو زرخ پل اکاؤنٹ نمبر دے دیں گے اوکے جی اوکے دیر ہے مہربانی اوکے السلام علیکم 50 کروڑ روپے رشتہ بابا تو بچے ممی دوبرا بخت بول کے جس کا راتوں نے بس مت پورے 50 کروڑ روپے آرڈر دے شو رہے تو بہت سکے تو بہت فیکٹری دزان رسے اور دا کر بپیو میش کے دن دن ختم شکر دے سب مسلمان ہے الحمد للہ سب بالکل دہلال بچی چدا لالو کار کے تو بیا ماتا بولی نوے اورے زما د کار بدا ته خبره بدولې چې څه څه کار مو څه بچي الله دې په خپل کار کې کامیاب کړ آمين السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر تاسو چې کوم آرڈر موږ لا راکړو هاغه آرڈر مکمل تیار تاسو خپل آرڈر چټولې شین چې زمونږ طرف تاسو آرڈر کینسل دی دغه چې مخکې خلکو نقصان ملاوشی سر پلیز تاسو دا آرڈر مکھ کینسل ہو تاسو بڈیر میرا بانی وی سر سے چلو کئی ملا پا رہا ختم
लाला
قربانی मोरे परेशानी
दुनिया हरी बोलते तस्खारो दा वाकई कदर हो गई ओ देला देला तुम ना मिना वर्क जी अरे रोड़ा ते हेरी शी असल खजे दा दुनिया चाहता मिलाव शी कुछ मोरो प्लारे नहीं तो भला शी